खुदाय तबा कृदा करोना पमुंग बंशुस्ताद को रतवाफूना खुदाय तबा कृदा करोना लकद खजोय पकोर दन नकड़ूना करोना यो बल न लगीगी पे मेरा पी गिच दयार कली तजमा न न पदी क्रोना क्रोना माहौल के कजड़ में तोल की चिठा के बपा तिवी पद बारान जड़े द जमी रबाब मांगे हुजरा यारान मज कवीना मानसी तेरा दर की सर उदरीगी पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादा मानसी तेरा दर की सर उदरीगी पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादा ब्यादी से तम जमाज गम वे क मोहब्बत के में सखम वे क मोहब्बत के में सखम वे जमा दि सरोस्ता कदम वे बगैर दया रो गड़े मिन तिरीगी बगैर दया रो गड़े मिन तिरीगी पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादा हुम्मे अशना हुम्मे जानान दे पमा दख पलजाना ग्रान दे पमा दख पलजाना ग्रान दे खलक ज्वंदुन में ते कुर्बान दे खुरमा कसम छे में जड़ गे पसी खुगी गी खुरंबा कसम छे में जड़ गे पसी खुगी गे पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादंग वलाड़ा वशुल रवाना जड़ गे में डक शुदार माना जड़ गे में डक शुदार माना कई पुयो मदना दाना दगा वलाड़ खलील पमा बांधे खबरीगी मान न जी दगा वलाड़ खलील पमा बांधे खबरीगी पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादा मानसी तेरा दर की सर उदरीगी पमा पूरे खंदी गिना तरस दिल रोबादा माँ बदहाल द इश्क पहाल की बस उमदासी दासी प्रेदा माँ बदहाल द इश्क पहाल की बस उमदा से दा से प्रेदा माँ नासिहा देव बाल की बस उमदा से दा से प्रेदा तख हम गोर खराब ये दरिया पन एक नामे की तख हम गोर खराब ये दरिया पन एक नामे की माँ बदनाम दयार विसाल की बस उमदा से दा से प्रेदा ओ माँ प्रे गदा चिमस्त गर्जम द दीदार पतमन्ना के माँ प्रे गदा चिमस्त गर्जम द दीदार पतमन्ना के शेख दहूरो सो जाओ ख्याल के बस उमदा सिदा से प्रेदा माँ प्रे गदा चिमस्त चिमस्त गर्जम द दीदार पतमन्ना के शेख दहूरो सो जाओ ख्याल के बस उमदा सिदा से प्रेदा प कागज में कलम एक है चिबस सर तशबिशी प कागज में कलम एक है चिबस सर तशबिशी तसवर में दशिन खाल की बस उमदा सिदा से प्रेदा जद यार दलप पमयो हमेशा मदहोश खयम जद यार दलप पमयो हमेशा मदहोश खयम माँ खराब पदग हाल की बस उमदा सिदा से प्रेदा आखिरी शेर देची कल खौर कुलवल कल गुलुना कल खुली कल खौर कुलवल कल गुलुना कल खुली द खुयुना पे इकबाल की बस उमदा सिदा से प्रेदा कल खौर कुलवल कल गुलुना कल खुली
دا خویونا په اقبال کې بس همدا سدا سي پريدا ډير دا صدا سي په اجازه باندې ته مهر خليل سي ته يو سو ټپي دي پیر دوغو په باندې سلام مې واخله نوې کال له سلام مې واخله نوې کال له په دې سلام کې مې یو سوال له جانانه ډير به همدا کمال له تاره ساتله مې رومال له په نوې کال کې به توفه کې در کومه او د نوې کال په ابتدا کې مهر خپل کتاب برا کی رقیبان ټول په پجڑا کی یاران بواړه دی پخلا کی چیدہ تنک بھی بیا رست پی غورنا او د نوې کال په خوشحالی کی صدر وړما په ڈالے کی چی فرق تیران شی سیالے کی ترینہ بڑا کا ویم جولے کی مہر روڑی در لڑیر دی کتابونا او شہاب سے ٹپی دا لاس کی نیولے چی شہاب دے دادا مہر خلیل کتاب دے چی پی خبر پرین سیراب دے دا کتاب ډیر لا جواب دے مبارکی ورلا مرگرو ورکوما او استاد کتاب کولے انزور دے زمین وران کڑے دا زڑا کور دے کندی کی داسی شور دے دا آواز کلی کی نن خور دے چی دا مہر خلیل پورش وارمانونا او آخری ٹپی دا پناس پردو میں خپل کتاب کرو مہر ننچا تا دا خطاب کرو چی میں کولو یونوے باپ کرو ډیرو ملګرو انتخاب کړو په مې وکړل د ټول عمر احسانونه او دا کلام یو څو شعر وي ناس تی وینم سره موتیان خواره واره ناس تی وینم سره موتیان خواره واره ستا په پوز د پیزوان خواره واره او دا سیار ستا غمونه رانه تو دي دا سیار ستا غمونه رانه تو دي لکه ساس کې د باران خواره واره او ستا پزمکه په دې ډیر ظلم ستم ستا پزمکه په دې ډیر ظلم ستم ستوری ټول شو په اسمان خواره واره او رڼا ته تشو د یار د سپین جبین رڼا ته تشو د یار د سپین جبین تورې شپې چې کړو زلفان خواره واره او بیا ولاړ دي چې څه غرض د پاره بیا ولاړ دي چې څه غرض د پاره ستا کوسه کې رقیبان خواره واره او زموږ سیمه کې سپرلی دی جوړ راغلی زموږ سیمه کې سپرلی دی جوړ راغلی دا چې ګرځي بوراګان خواره واره او نجیب نازا ساسو چم کې نن زوینم نجیب نازا ساسو چم کې نن زوینم اخواګه خواګه یاران واره واره او دبل کلام یو سو شیر دی که سره سبي جواز باندې هغه سي بیا دي د کمالو ساتي هغه سي بیا دي د کمالو ساتي په غونډه زنه د شینخالو ساتي او زه غرسنې د ابوز غمل نشم زه غرسنې د ابوز غمل نشم خان دی حجرې را کړیوالو ساتي او خراب هیڅ کله په جون کې نشي خراب هیڅ کله په جون کې نشي د مشرانو چې څو خیال وساتي او زبا تیرګم خامخا په دیلار زبا تیرګم خامخا په دیلار اوچت للو د خپل دیوالو ساتي او چې کلیواله پر زنګیږي مدام چې کلیواله پر زنګیږي مدام آشنا په بیره کې د ټالو ساتي او شیر د شاب سیب د ها کوم نه بسوسګی لکړي دا ها کوم نبا سوسګی لکړی مولا جماعت لچ پسوالو ساتي او ناز پخپل ناز ادا ملګرو ناز پخپل ناز ادا ملګرو د رقیب مخ کی تل خوشاله ساتي ډیر مننه یو ځه وای بچیا مکه وسیالی د موټر سایکل بچیا مکه وسیالی د موټر سایکل خطرناک د سورلی د موټر سایکل یا بمړ یا بکندم پکټ کې پروتي یا بمړ یا بکندم پکټ کې پروتي کدی اوکړل مستی د موټر سایکل او زوی د خپل لاس وجنی رب دی خیر کی زوی د خپل لاس وجنی رب دی خیر کی پلار ور کړی د چای بی د موټر سایکل مننه زوی د خپل لاس وجنی رب دی خیر کړی پلار ور کړی د چای بی د موټر سایکل او په سړک می چلالانه را غزار شو په سړک می چلالانه را غزار شو انکاری می شو به بي د موټر مننه مهرباني په سړک می چلالانه را غزار شو انکاری می شو به بي د موټر سایکل چې په عمر د سلويختو کالو نه چې په عمر د سلويختو کالو نه پتا بند ډرایوري د موټر سایکل او د واده په ورځ راپور ته جنازې شوې د واده په ورځ راپور ته جنازې شوې و په جنچ کې زد بازی د موټر سایکل او ایمرجنسی کې ته خېچې وباسي
ایمرجنسی کی تخی چگی اوباسی چپلاس ورش زخمی د موٹر سائیکل چلار نوی پ فٹ پات باندھی ورخی جی چلار نوی پ فٹ پات باندھی ورخی جی دوم رضیات وی تادی د موٹر سائیکل او اخیری شعر دے وی خاموش وائی حادثو تئی چگورم خاموش وائی حادثو تئی چگورم زکن یم شو کی د موٹر سائیکل صدر سے پہ اجازت گل د اننگونا چستا سرخ لی گل د اننگونا چستا سرخ لی ولی بورون سپرلی ناخلی گل د اننگونا چستا سرخ لی ولی بورون سپرلی ناخلی او وی غلبیل غلبیل چ د ہجران پلار وی غلبیل غلبیل چه ده هجران پلار خون ده هغ زرن بسوک ساخلی مهربانی جی او مال ای ده سر پا بایا راکڑا تا زرمی گران استاخ کلی کا تاخلی او پاتی پا که حس نشو تار تار شلو پاتی پا که حس نشو تار تار شلو زکم اسلاس ده گریوان اخلی او منی پا هر کور که دا سه خور کرما منی پا هر کور که دا سه خور کرما جنا میں نامہ پتہ نہ رکھ لی مہربانی جی او داخ کلی دخل کو نہ معصوم جڑنا داخ کلی دخل کو نہ معصوم جڑنا سمر پاسانا سمر خاخ لی او تاخو بلولو اور پزڑنو با تاخو بلولو اور پزڑنو با اس بد رقیب اور خپل زڑاخ لی اخیری شعر دے فیروز اس لیونتوب تر رسیدلے دے فیروز اس لیونتوب تر رسیدلے دے سوک دلی ونو نوای زړه اخلي ډیر مهربان چې په 2 روپے خرسيږي دغه سر بد غریب وي چې په 2 روپے خرسيږي دغه سر بد غریب وي پنا حق چې ماتيږي دغه سر بد غریب وي پتاو د زمک خپنګ دی مالداران د چا د پاره پتاو د زمک خپنګ دی مالداران د چا د پاره چې لتن جدا کیږي دغه سر بد غریب وي مننه جی د غلل مطلب جی رانا شول راوزا د تورتم لمن پریدا رانا شول راوزا د تورتم لمن پریدا خندا او خوشحالی کوا د غم لمن پریدا او د یو الله نه غوړه غختلی کی جایز وی د یو الله نه غوړه غختلی کی جایز وی تباب شنادان د سنم لمن پریدا او د قدر په نظر چې د تنګوري به قدره د قدر په نظر چې درته نګوري به قدره خوددار شه په دنیا د داسې چم لمنه پریدا او تقدیر لیکلې شوی په تدبیر کله بدلیږي تقدیر لیکلې شوی په تدبیر کله بدلیږي صادر د صبر کلکړه د ماتم لمنه پریدا مننه جی د حق د پر دار تک خطل وی مې یریگا د حق د پر دار تک خطل وی مې یریگا نه حق په دروغه د قسم لمنه پریدا او شیر دے جی شنسترگی پیرنگی استا ستم غمل نشو شنسترگی پیرنگی استا ستم غمل نشو واپس پا حیا لار شادت و الخم لمن پریدا مننا جی مننا شنسترگی پیرنگی استا ستم غمل نشو واپس پا حیا لار شادت و الخم لمن پریدا او فرعون نشی دنیا کی دا موسیٰ پا قدم لار شا فرعون نشی دنیا کی دا موسیٰ پا قدم لار شا خیرخواہ دا ہر بندشا دا ستم لمن پریدا او مقصد چې د بل عیبونه پریک د دوام اثرې غواړي د بل عیبونه پریک د دوام اثرې غواړي انسان په ښه اخلاق او شد زم لمنه پریدا مننه جی مهرباني د صدر سره په اجازه سره د غزل مطلب د چې سترګې مې هم پښو ګروستړې شوې سترګې مې هم پښو ګروستړې شوې په انتظار ستاسو راتلو ستړې شوې یو ځل تکلیف کړه یو سو قدمه یو ځل تکلیف وکړه یو سو قدمه مرازه بیا ستا پرات لوستړې شوې پرجیدو خزان استړې نشوې پرجیدو خزان استړې نشوې سانګې د ګلو پنی وستړې شوې او زکه شوم ستړې پلټون در پسې شهاب سی زکه شوم ستړې پلټون در پسې او ته هم آشنا په پټې دوستړې شوې او بل شعر دے چی زدی پمینہ کی مندل زڑ گیا سدی پمینہ کی مندل زڑ گیا پخندے دو پجڑے دو ستڑی شوی او شہاب سے مختار دے چی چراغ خکولی دا چانخ پلی گی چراغ
خکولی د چانخ په لیږي ابس په اوخکو په سلګو ستړي شو ا ته دعا ابراهیمی محمده ته دعا ابراهیمی محمده ته دعا د لوی نبی محمده تولا ربا کدروما انشاء الله مطلع سانی می توبا سلا تولا ربا کدروما انشاء الله زکا تخو عربی محمده او جنتی شوال ستا منون کی کورشیان حیدر صاحب جنتی شوال ستا منون کی کورشیان پنسب خو کورشی محمده او دے ڈاکٹر صاحب سره چونکه اولنای ملاقات شاہ بزیر مان ډیرم لوسته او د علمی شیر د پناما چی برتری دا په تقوا مسلمانانو برتری دا په تقوا مسلمانانو سا جب شان گفتاری محمده برتری دا په تقوا مسلمانانو سا جب شان گفتاری محمده او اخری شعر دی په کیسو شیرونه وګددی چونکه په یاده باندې لیکل میکل نه و چی محمد استا غلام دی واحدی د خوارانو امدادی محمده او اخر کې دا باندې ختم کو چې دا تګ را تک پختون ولی را سره نرمل را دا تګ را تک پختون ملی لا سره نرمل را او بد یې خو او ډوډۍ د مولا ګرم لا را سو شیرونو نه مخې به یو کتارس کم چې څوک اخبار کې څه څوک پکې څه ګوري څوک اخبار کې څه څوک پکې څه ګوري زه هم پکې ونی مکې څه ګورم او ډېر به پکې ګوري د مطلب توري ډېر به پکې ګوري د مطلب توري زه پکې ضرورت رښتا ګورم زمونږ په مالت کې دین ګور او خواخي جنگ دې د دې دواړو د لاسا یس غر غریب ملنگ دے زمونگ پا مالت کی دین گور او خواخی جنگ دے دا دی دوارو دلاسائی خاون غریب ملنگ دے دا دی دوارو دلاسائی خاون دا جزی دعا کے حیران دے ستخی او سپوری سخت پریشان دے دا تاو سخت گورا اوڑے دلے پا بل رنگ دے دا دے دوارو دلاسا دا دے دوارو دلاسا خاون غریب ملنگ دے دا پلاراو نکا پکی آدیگی ڈاکٹر صاحب پلاراو نکا پکی آدیگی لاپی اچتے ہم ویل کی گی لوخی لرگی وشتلے کی گی نزکا خودس خر بابا مزغو کے ور تکڑنگ دے دا دے دوارو دلاسا مننا جی منگی چاٹے ور کی ماتی گی منگی چاٹے ور کی ماتی گی بوٹان کلوشے پکی وری گی منگی چاٹے ور کی ماتی گی بوٹان کلوشے پکی وری گی سکا و سپیڑا پکی چلی گی او بکڑی یقین چې دا د پاک بہارت جنگ دے د دې دوړو دلاسا خاون غریب ملنګ دے د دې دوړو ماشومان ګورا پجڑا سردی کیسے ماشومان ګورا پجڑا سردی گوانډیان ګورا پخاندا سردی مالتیان ټول په غوغا سردی دا پته نه لګی چې کم یو پخپل رنگ دے دا دے دوارو دلاسا اس خر غریب ملنگ دے ور میکڑے گوتے خپل غوا گو کے ور میکڑے گوتے خپل غوا گو کے تراوت راخ دی دے اور دو کے درا نس پکی گی بدوے دو کے پریوت مجر کے اوشتے دل شان پالنگ دے دا دے دوارو دلاسا اس خر غریب ملنگ دے زمونگ پا مالت کی دین گور و خواخی جنگ دے دا دی دوارو دلاسا خاون غریب ملنگ دے یو سنجیدہ غزل ڈاکٹر صاحب مطلی شیر دے چی نور فریادو نا نکڑم نور فریادو نا نکڑم نور می زگر نسوزاوم نور فریادو نا نکڑم نور می زگر نسوزاوم او نور سارن نکڑم نور می نظر نسوزاوم او ڈاکٹر صاحب دخمن د امن کلکسو چوکړي په دغه بابله دخمن
د امن کلک سو چوکړي په دغه بابلا نور پختون نه زوروم نور به در نه سوزوم مننه مخکې شیر دی چې مارغان اوس نه راځي نوای د الفت سندرې صدر صاحب مارغان اوس نه راځي نوای د الفت سندرې نور چینار مس وزوي نور یې نختر نه سوزوم مننه جی ورمان پختون که سره یو شي پراسته وای ارمان پختون که سره یو شي پراسته وای چې لمن نه سوزوم نور مې صادر نه سوزوم مننه جی او د مکتی شعر دی چې په ما خفش ولا او جونو ته داسې ویل په ما خفش ولا او جونو ته داسې ویل نور به نه جړوم نور مې حیدر نه سوزوم ډیر ډیر مننه لګ مې تور تور زلفو کې اریسټ کا لګ مې تور تور زلفو کې اریسټ کا او خیر دې ما باندې ظلمونه هایسټ کا مننه جی او ما د مینې ډاکومېنټس راوړی تاله ما د مینې ڈاکومینٹس راوڑی تالا او قومش کی داخلہ لگیا ٹیسٹ کا او مخ کی شیر چھ آئی ایم 100% شور یو آر مائن آئی ایم 100% شور یو آر مائن او چھ پتا بانے تکلیف شی بیا میں ٹیسٹ کا او لولی تانا بغیر دلت زما سوک دی لولی تانا بغیر دلت زما سوک دی او پخپل در کے میں قبول دغا ریکویسٹ کا او زدی سمرہ ڈیفیکلٹیز کے اختہ کڑم زدی سمرہ ڈیفیکلٹیز کے اختہ کڑم او سویڈ ہارٹ نور زندگی خو میں پریسٹ کا مننا جی او کزما دا سیکریفائزز دے ایکسپٹ کڑل کزما دا سیکریفائزز دے ایکسپٹ کڑل خیر دے بیا خو عاشقانو کی میں بیسٹ کا مننا جی او اوہ بیلاؤڈ کا انکار دے رہا اوکڑو او بلاؤڈ کا انکار دے رہا تھا اکڑو حیدر انوسنٹ داخل بھی اپا نارت ویسٹ کا دا بیننگ دا زڑکلی کی میں کور اخستے سا دا بیننگ دا زڑکلی کی میں کور اخستے دا خپل احساس دا اورس کروٹو نا میں اور اخستے سا دا بیننگ دا زڑکلی کی میں کور اخستے دا خپل احساس دا اورس کروٹو نا میں اور اخستے او شیر دے چی اغزا ما پا زیر کیپ تبیاتر غاڑا وطو اغه زما په زیر کیپ ته بیا تر غاړه وته د چا په سر چې ما د هر سړی پیغور اخیسته اغه زما په زیر کیپ ته بیا تر غاړه وته د چا په سر چې ما د هر سړی پیغور اخیسته او بیا یو ځای ناشتي د وطن د سرمایې دلالان بیا یو ځای ناشتي د وطن د سرمایې دلالان چانه کوداله یې اخیسته چانه لور اخیسته مهربانی بیا یو ځای ناستی د وطن د سرمایې دلالان چانه کوداله یې اخیسته چانه لور اخیسته او تا شونډي زلفې رخسارونه ما ولس جړلې تا زلفې شونډي رخسارونه ما ولس جړلې زما غزل ما نه زما د ژوند زور اخیسته تا زلفې شونډي رخسارونه ما ولس جړلې زما غزل ما نه زما د ژوند زور اخیسته او مکتار د چې د زړه په ولو ګرځوم د خپل ارمان جنازه د زړه په ولو ګرځوم د خپل ارمان جنازه زاهد شیدا زړه می خوګیږي زړه می زور اخیسته ډیر مننه جی د ټولو راغلو ملمنو ډیر شکریا یو نوې غزل دی د غزل نه مخکې یو واقعیت ده دو شیرونه چې تمې سې راته ودریږي دا خبره تمې سې راته ودریږي دا خبره راته بیا بیا را یادیږي دا خبره او هر ورځ وایم چې تا به هیروم هر ورځ وایم چې تا به هیروم هر ورځ رنه هیریږي دا خبره مننه جی د غزل شیرونه چې انتظار زوروره انتظار زوروره ګل اوزارا زوروره او بل د پاره خندرویا بل د پاره خندرویا ما د پاره زورا ورا مهرباني سختګي د بیا وېدا بل د پاره خندرویا ما د پاره زورا ورا او جذبه می پختنه ده او جذبه می پختنه ده به اختیار زورا ورا مننه چې او جذبه می پختنه ده به اختیار زورا ورا او د زړګي می صبر ختم د زړګي می صبر ختم بس نگارا زورا ورا مننه جی او یوستا هر ادا ده یوستا هر ادا ده یو هنداره
زوروره مننه جی یو یوستا هر ادا دا یو هندارا زوروره او خنو سور لپکار دی خ نو سور لپکار دی ایره بارا زوروره مننه جی او اس بیلار غند خکاری زی پلارا زوروره او ای رقیبا سیا بختا اے رقیبا سیا بختا سیا کارا زورا ورا منن جی اے رقیبا سیا بختا سیا کارا زورا ورا او دخپل رب بخن غواړم دخپل رب بخن غواړه خطا کارا زورا ورا او دخپل رب بخن غواړه خطا کارا زورا ورا او د مہر په نصیب نشوا د مہر په نصیب نشوا حیادارا د خغلی مهر خلیل صاحب ډیر خوندور شیرونه تاسو ووري د صدر محفل په اجازه سو شیرونه ویمه د ناکامو نظریو سو پلویان دی د ناکامو نظریو سو پلویان دی په اوبو کې د ورونو په ارمان دی موترف دی چې نیکونه یې زمریو موترف دی چې نیکونه یې زمریو د نیکونو د دشمن صف کې روان دي موترف دی چې نیکونه یې زمریو د نیکونو د دشمن صف کې روان دي رڼاګانو ته کتې نشي خفه دي رڼاګانو ته کتې نشي خفه دي د تیارو په حمایت خاپېره کاندي او د ایمان له اطمینان خبر نه دي د ایمان له اطمینان خبر نه دي سر وهلي بر وهلي پریشان دي او نه یې سوچ نه نظریه نه یې ضمیر خپل نه یې سوچ نه نظریه نه یې ضمیر خپل دوکه شوي د اغیارو په فرمان دي اخیری شعر دی پکې چې بی ضمیره مطمئن دي په دروغو بی ضمیره مطمئن دي په دروغو په خپل خیال کې د رښتیا او قاتلان دي مننه جی دا د غزل یو څو شعرونه ویمه چې دا ستا د مینې باب دی زما زړه دی چې دا ستا د مینې باب دی زما زړه دی چې ستا لرلی تاب دی زما زړه دی او دا چې زه پې مین شوی یم ستا مخ دی دا چې زه پې مین شوی یم ستا مخ دی چې میزان کې انتخاب دی زما زړه دی ډیره مننه دا چې زه پې مین شوی یم ستا مخ دی چې میزان کې انتخاب دی زما زړه دی اسری صاحب شعر دی چې زه په مینه کې قائل د تقدس یم زه په مینه کې قائل د تقدس یم محافظ چې د محراب دی زما زړه دی مننه زه په مینه کې قائل د تقدس یم محافظ چې د محراب دی زما زړه دی او چې څه ځای پکې نفرت لپاره نشته چې څه ځای پکې نفرت لپاره نشته محبت چې یې نصاب دی زما زړه دی او چې تیارې یې مخکې نشي ودرېدلی چې تیارې یې مخکې نشي ودرېدلی چې رڼا یې اکتساب دی زما زړه دی او شعر دی چې دا منمه چې خطا مې و د سترګو دا منمه چې خطا مې و د سترګو خو چې اوس په استراب دی زما زړه دی او اخیری شعر دی که شهاب سره ملګری ستا ارمان دی که شهاب سره ملګری ستا ارمان دی چې یې تا ته انتصاب دی زما زړه ډیره مننه او یو کلام مې ته واورم چې مطلب ښکلی اشنا که د خوږو نه ډک شي ښکلی اشنا که د خوږو نه ډک شي ژوند به د واړه خوشحالو نه ډک شي ښکلی اشنا که د خوږو نه ډک شي ژوند به د واړه خوشحالو نه ډک شي او داستا خایست ته نه رسیږي ګله داستا خایست ته نه رسیږي ګله کمی وطن د پسرلو نه ډک شي مننه واصف داستا خایست ته نه رسیږي ګله کمی وطن د پسرلو نه ډک شي او ته چې بے خیاله د محفل نه درومې ته چې بے خیاله د محفل نه درومې ځکه ماحول د سویلو نه ډک شي مننه جی او خیال دی رقیب ته وی ما نه پیژنې خیال دی رقیب ته وی ما نه پیژنې ځکه زړګی مې د ګیلو نه ډک شي مننه جی او خلک کوي ستا د جمال خبرې خلک کوي ستا د جمال خبرې ځکه مې زړه د اندېښنو نه ډک شي او چې سرګندېږي مازیګر کې په بام
چې سرګندېږي مازیګر کې په بام خود به د کلی لیونو نه ډک شي. مننه جی. چې سرګندېږي مازیګر کې په بام خود به د کلی لیونو نه ډک شي او ستا په لیدو زما دا سوی زړګی د ډیرو ډیرو تقاضو نه ډک شي. او مقتد چې د یار ښکلا چې کیسه وستایې ته د یار ښکلا چې کیسه وستایې ته ایله غزل د رنگینو شعر دی جی کیسې به زه خو به در نه هېر شوی یم خو شعر خو به درته یادیږي. شونډې مې کړې جوختې او غاښونه مې ورکلک کړه شعر شونډې مې کړې جوختې او غاښونه مې ورکلک کړه سا مې د ژوندون واخري ساره نه شوه. شونډې مې کړې جوختې او غاښونه مې ورکلک کړه سا مې د ژوندون واخري ساره نه شوه. کتی به درته وایم دا چې اوره مخاموشه جړاګانې دا چې اوره مخاموشه جړاګانې د لاشونو کلی ما سره نږدې دی. جو بل فکر د نفرت چم کې راګیر دی د دردونو کلی ما سره نږدې دی. بل کته ده جی بنجاري مړ شه ته په کومه لاړې په خوشی لاره کې اټاله ما بنجاري مړ شه ته په کومه لاړې په خوشی لاره کې اټاله ما چاپیره اور له وجود سوځو پجا کې ګیره د کولاله ما بل کته ده جی زبد اسمان غوندې په چغو درته اجاړم خو یاد لره چې اوخ کې به باران نه وي ګلې به وي زبد اسمان غوندې په چغو درته اجاړم خو یاد لره چې اوخ کې به باران نه وي ګلې به وي او بیا به جمعتونه زیارتونه لړزوې ګورې اه د سوي زړه نه تندرونه ستا بلې به وي. زه به د اسمان غوندې په چغو درته اجاړم خو یاد لره چې اوخ کې به باران نه وي ګلې به وي او بیا به جمعتونه زیارتونه لړزوې ګورې اه د سوي زړه نه تندرونه ستا بلې به وي. مطلب دې جی چې چاته چې ویل غواړو نو نه وایو چاته چې نه وایو هر څه وایو او چاته د دروغو خواږه نه وایو وایو به رښتیا که ویتراخه وایو او بدو ته د ویرې نه بد نه وایو خو ته هم په نازړه باندې خوایو او هیڅ د ژوند شوخي ور پکې نشته دی دغه شان ژوندو ته خو مونږ مړه وایو او هیڅ منافقت را له یار نه راځي سچې وي په زړه هغه په خوله وایو او دې کې عجیبه خبره هیڅ نه ده اوړي ته ګرمي یخ ته ساړه وایو او شعر دی جی چې سین ته بې ګودره ورګډېږي چې دغه لیونو ته پښتانه وایو او لاس د زورورو چرې نه نیسو مریبا او خوارانو ته به پړه وایو او ویره د سامراج نه د نور څه دي خپل نه هر بچو ته هم ماړه وایو او ویني خورا پریوزی چې پسپینه لار
دغه سی بینا او تړاند وایو او مقتد جی حسن خایستونو پس اورک واسف داسې بوډاګانو ته واړه وایو حسن خایستونو پس اورک واسف داسې بوډاګانو ته واړه وایو کیسے مطلب جی پدی خبر ک خفغان کوی نو ندی کوی پدی خبر ک خفغان کوی نو ندی کوی بیمانی ک پیمان کوی نو ندی کوی او مای لبیک په هر چغ همیشه کړه دے مای لبیک په هر چغ همیشه کړه دے یاران ک ما باندې احسان کوی نو ندی کوی او ددی معصومو خاپیرو ازار دی چر ناخلی ددی معصومو خاپیرو ازار دی چر ناخلی کملگرتیا د توربان کوی نو ندی کوی او جمال خو چر هم سنگار ته حاجت مند نوی جمال خو چر هم سنگار ته حاجت مند نوی کسوک سنگار باندې تاوان کوی نو ندی کوی جمال خو چر هم سنگار ته حاجت مند نوی کسوک سنگار باندې تاوان کوی نو ندی کوی او سوک به چر هم درنو خلکو کشمار نکړي سوک به چر هم درنو خلکو کشمار نکړي چې سپکاوی د بل انسان کوی نو ندی کوی چې سرمایه لکه قارون را غونډوي لګیا دی چې سرمایه لکه قارون را غونډوي لګیا وی دغه ګنا کم خانان کوي نو ندی کوي او د شر فساد د خوراون کو دی خدای بے خوباسی د شر فساد د خوراون کو دی خدای بے خوباسی که د جنگونو سوک دکان کوي نو ندی کوي د شر فساد د خوراون کو دی خدای بے خوباسی که د جنگونو سوک دکان کوي نو ندی کوي او زما پجن زما د مینې قدر نه کوي چې زما په ژوند زما د مینې قدر نه کوي چې بیا که په ما پسې ارمان کوي نو ندی کوي او عمل پرې نه کوي عمل پرې نه کړي خو په خپله په ممبر یې وایي عمل پرې نه کړي خو په خپله په ممبر یې وایي مولا که دغه رنگ بیان کوي نو ندی کوي او نقل دې نه کوي مجنون ته رسېدلی نه شي نقل دې نه کوي مجنون ته رسېدلی نه شي عمر کټول په بیابان کوي نو ندی کوي او اوس په غمونو کې بلد شومه خوږېږم نه اوس په غمونو کې بلد شومه خوږېږم نه د پل گزار کسو پسندان کوي نو ندی کوي او مونږ پترس هم چری چاته ورکتلی نه دی مونږ پترس هم چری چاته ورکتلی نه دی مونږ له چې لوبې په ګریوان کوي نو ندی کوي او مقصد جی واسفه دغه غزاګانې د نیتونو کیږي واسفه دغه غزاګانې د نیتونو کوي بنیت خلق خپل نقصان کوي نو ندی کوي ډیره مننه ډیره مننه د دروغو هسې جوړه کړي بانه زی د دروغو هسې جوړه کړي بانه زی زړه مې درد کوي لسوی نه چې هغه زی ډیره مننه مهرباني او د ښایست په بلندو لکه سپوږمۍ یې د ښایست په بلندو لکه سپوږمۍ یې هره شپه در سره ستوري بدرګه زی ډیره مننه جی او بل شعر دی چې د زلفانو د پیچومو له تاثیره د زلفانو د پیچومو له تاثیره سمه لاره باندې هم کږه وږه زی ډیره مننه جی او بل شعر دی چې دغه څه وینمه خوب دی او که خیال دی دغه څه وینمه خوب دی او که خیال دی چې آشنا د رقیبانو په پره زی ډیره مننه جی او بل شعر دی چې په وفا کې د سپوږمۍ نه کمه نه ده په وفا کې د سپوږمۍ نه کمه نه ده ځکه هر چرته چې زما را سره ځي ډیره مننه جی او بل شعر دی چې په هر دور د خوشحالۍ کې د هیر مشه په هر دور د خوشحالۍ کې د هیر مشه غم خادي په یوه لاره پیوسته ځي ډیره مننه جی
او بل شیر دے چی دا گریوان پلار دستر گولا وطنا دا گریوان پلار دستر گولا وطنا دا اوخ کی دا چا کور تا پجر گزی دین من جی او کیس سیب شیر دے چی دی لخکر تا دا فیرنگ انجام ور یاد کرا دی لخکر تا دا فیرنگ انجام ور یاد کا چی پلار دا خیبر او تا ترزی دیر من جی دی لخکر تا دا فیرنگ انجام ور یاد کا چ پلار د خیبر او تا ترزی او بل شیر دے چ نه پوهیگم چ کرم دے ک ستم دے نه پوهیگم چ کرم دے ک ستم دے لار اغلی سم نوی پستانه زی او بل شیر دے جی د حیا سادر پلار کی راخور کړي د حیا سادر پلار کی راخور کړي پدی لار به اوس پیغله پختنه زی دل مننا او اخیری شیر دے چ د جوهر خلیل سینه ل پولو ڈکا د جوهر خلیل سینه له پلو ډکا چې دا ولې پښتانه دانوانه زی ډیر مننه ډیر مننه دا صدر محفل خاغله جوهر خلیل صاحب چې ډیر پزړه پوری د غزل شیرونه وړاندې ک ماته د علی خان بابا غ شعر را یاد کو چې د کوسی ګټ بده پرې نګدم رقیب تا د کوسی ګټ بده پرې نګدم رقیب تا فریده شوم و مغل ته خیبر نیسم ډیر ښه نو دغه زمونږ نننې محفل چې تاسو واورېدو څومره میلمانه چې راغلي نو د ټولو د زړه له تله شکریا ادا کوو بیا بیا م الله راوله د قلم د کتاب د علم او د ادب دغه تحریک په همدغسې دوامداره انشاءالله او موږ به په ادب کې خپل اصلاحي او بنیادي کردار د ښه شاعرانو او د صحتمند ادب په حیثیت باندې انشاءالله بیا م ادا کوو روان به یو دغسې نو د خیبر نه چې کوم ملګری راغلی دی انګازی ټی وی د غی د مرستې د غی د راتګ زړه ډیره زیاته شکریا دا کوم الله هم خوشاله لره ډیره مننه ودانو سید رحمان بابا په دغه شیرونو محفل راټولو ما چې د نور مخ چې ستاله مخ نه شرمیږي د نور مخ چې ستاله مخ نه شرمیږي ترو د رنگ ولې زړ زرغون ښکاریږي دا سپوږمې چې نه سرشت نه پخېشته دا سپوږمې چې نه سرشت نه پخېشته په کم حسن بل تا سره سمیږي و دندانو ته دی دور ویلې نشم و دندانو ته دی دور ویلې نشم کانی کله د برېښنا په دود زلیږي که قامت ته څوک شمشاد بولی غلط ته که قامت ته څوک شمشاد بولی غلط ته د لرګیو په نرخ سپین زر نه یافتیږي لکه لون زړو کې تاو کړی نو یې وزي لکه لون زړو کې تاو کړی نو یې وزي ستا لغمه مې رنگ زیړ پوست مې وچیږي ډیره مننه وسلام.